Bismillahir Rahmanir Rahim Mungsara the Tana Hanmai Pahudut ke Pado Pine Doz Alunis Bande the Deketeo Wardat Show Dagin Abad Biapa Artsad Doz Alunis Bande Homagetane Pahudut ke Dagalayo Wardato Show Biapo Nati Sad Doz Alunis Bande Bill Dagalayo Wardato Show The Drewalo Akuo Janab DPO Seb Janab Erfanulahan Seb Saktesar Notus Wagasto Opadiki Zamapa Sarbraheki or Team Teshkil Kurchipareki د خانمای ایس ایچ او جناب بارمن شاهانو او د خانمای تانه سی ای او جناب حبیب الحسن صاحب او د غسر په ټیم کې مرګری جناب امجد علی او ایس ای اور بلال احمد ایس ای اور جناب مازولا خان ایس ای صاحب او د غسر نور زمونګه مرګری چو افسران چو دا شامل دي او ټیم تشکیل کو د دې دروازو کې سونو باندې شب او روز دې ټیم چې دې مهنت کو کار په کو اخر کار دې دغه کیس کې په دې کې سونو کې دي مونږ یو دو کسان چې دی چې د یو نوم سید بچا ولد محمد زرین سکنا کولا ډندو او د بل نوم چې دی رحمت الله ولد فضل عارف ساکن خواجه اوس دا دو کسان مونږه گرفتار کړل او دی من انټروګیشن کو د دی په انټروګیشن باندې سو کیس پراپرټیز سو مال مسروقه چې وسه دا غینه ریکارډ شول او اغه خپل درې کسان نور مرګري چې غشاته د ولر دی دا غینه مونږه خپل چې د یو نوم حبیب الله ولد محمد زر سکنا شبقدر دی او دویم چې دی صاحب زرین ولد تماس سکنا تخبه اوس موجوده طور پشاور کې اوسی او دریم چې دی ایران شاه ولد داویز سکنا خواجه اوسو دا درې کسان نه او خل مزید چې دا مونږ سره په دی وکوه کې مرګری وو یو موټر کار او خل چې دا موټر کار مونږ سره په دی وکوه کې استعمال شوی دا مزید دغه ټیم بیا مهنت شروع کو او دا درې کسان مونږ سره دی چې ټارګټ کړو د دې په ټارګټیشن باندې او د دې په غرو باندې دا غینا ګڼ پیسې چې تاسو مخکې ته پرتې دي دا 1,55,400 روپۍ دي دا د دې په نشاندۍ باندې ریکور شوې دا یو پیسټل چې دا هم په ریکور شو او سره دا یو موبایل چې دا هم پر شو دا ریکور شو د دې سره سره کوم موټر الټو موټر دا اوس بایک بدی ګرځېدل او دا مو واقعیت پیل کړل هغه هم موږ د دې د قبضې نه برابر کړو پولیس سره په قبضه کړو دا عادي عادي جرایم پیشه دي عادي مجرمان دي او بیر دې نه مخکې مو قوت کړی دي دغه چې موږ د عمر زو تانې په موضوع کې د څاړو شاه مردان تانې په موضوع کې موږ داسې قسم دي او عدالت کړی دي او دې په اړه کې سم دي د تاشینې مزید د زمون تفتیش دی اړین دی په دې کې مشه خلکو ته موږ دا مسج ورکو چې تاسو جرم چې هر څومره وکړي هغه یو مثال دی د جرم مزې چې وي دا وي لنډ ویډیو نو کې وي ته چې هر څومره جرم وکړي اخر به ته د دې قانون په ګرفت کې راځي او ګیرېږي به دا شرمندگی به تا ستا خاندان لپاره به تر خپل خاندان لپاره تر خپل یار شنا لپاره تر خپل معاشرې لپاره به دا شرمندگی او باعث جوړېږي نو تاسو ته دا مسج دی چې زمونږ چې د ایمانداري د رزق حلال حلال اپناو کې دا غلط کارونه پرېږدي او د خپل بچو لپاره د خپل فیملی لپاره د خپل خاندان لپاره د حلال رزق د ګټلو یو ذریعه ځان لپاره جوړه کړي او د حلال د حرامو دا کار او د جرمونو دا کار دا کارونه پرېږدي ادروایز بیا به ستاسو خلاف بھرپور قانوني کاروایي کېږي او درکوې به تاسو د قانون د ګرفت نه پټېږئ یوه ورځ به د قانون په شکنجه کې راځي